وطن تاریخی مرکز پیشور کی او د پیشور تر ټولو لوی د تاریخي لوی جلسه ډېره قدرمنه مشره منظور خان پښتون ورور او استاد د ښو دغه خوږې ملګری پرای عدالت ورک شوی دی دا ټول هغه شی د خپلې مشرونه تصویرون او دار دی روړای دی پښتونخوا وطن تاریخی مرکز پېښور کې او د